پیډروس پیډروسیان د دومره وخت راهسه د خانه جنگي د وخت ریشي یا یونیفارم غوندي چې وسورته دا د اداکاري پر ځای حقیقت ښکاری. هغه د یو اداکار په هیڅ د نیویارک انفنتری ریجمنت د یو سل او سلی رشته می دسته مشر یا کمانډر دی. زما د پلار ټبر د دویم جنگي عظیم نوړاندې د ترک ارمینیا نه راغلی وو. په دغه وخت کې د ترک ارمینیا حالات ډیر خراب وو او سرنګ چې زیاتره کډوال کوي هغوی هم زر تر زره ځانونه امریکایان کول غوښتل. زما د پاره د امریکای تاریخ محفوظ ساتل یو اعزاز دی او هم د دې جنگ په وجه امریکا د متحده ریاستونو شکل اختیار کو. د اداکاری د لارې د سیول وار یا د خانه جنگي منظرکشي کتونکي کال 1928 ته بوزي ان تر دې چې خوراک هم د هغه وخت دی. پیډروس وای مونږ ته هر ورځ د نیم کیلو غوښه راکول کیږي او که څوک د یو سو پیسو خرڅ کولو توان لري نو هغه د ځان دپاره د شکر یو ګټ او څه لږ شان وړه هم اغستی شي. دغه وړه په وازګه کې پخیږي او دا زما د سهار غرمې او د ماښام خوراک دی. د امریکې د شمالي او جنوبي ریاستونو ترمنځ د سیول وار یا د خانه جنگي یو سبب غلامي و. په صنعتي لحاظ پر مخ تللي شمالي ریاستونو غلامي ختمول غوښتل او په جنوبي ریاستونو کې کرکیله زیاته کېده او د غلامانو د ساتلو حمایت یې کولو. دغه اختلاف نن هم شته. تاریخ پوها ډیوډ ټاپس وای دی وای جنوبي ریاستونو د خپلواکۍ او شمالي ریاستونو د ازادۍ د پاره جنگ کولو او خلک وای د دواړه بیلی بیلی خبرې دي. کیمن فرار د کنفیډریټ یا د جنوبي ریاستونو د فوز اداکاری کوي. دا وای مونږ په انفرادي توګه د خپلو ریاستونو د ازادۍ د پاره جنگیدو. زیاتره عسکرو نه خو په غلامي یقین کولو او نه غلامان لرل او دوی د غلامانو په خاطر نه جنگیدل. ځینې اداکاران وای دا بحث بې ځایه دی چې د کنفیډریټ فوز یادګارونه دې جنوبي ریاستونو ته منتقل کړی شي. تاریخ پوه ډیوډ ټاپس وای د یادګارونو نړول داسې دي لکه چې څوک تاریخ هیر کړي. د ماضی سره خپل تعلق وښلي او بیا هیڅ پاتې نشي. دی وای زما مشران هم په کنفیډریټ فوز کې جنگېدلی وو او کوم خلک چې د هغوی یادګارونه نړۍ په حقیقت کې د هغوی بې حرمتي کوي، د دې ملک د خپل تاریخ او زما بې حرمتي کوي. پیډروس پیډروسیان د یونین یا د شمالي ریاستونو د فوز اداکاري کوي. د صدر ابراهیم لینکن د صدارت د دویمې دورې د پرانیستلو په وخت د هغه دا وینا تکراروي چې د هر چا د پاره په زړه کې د دښمنۍ په ځای معافي لري، چې مقصد یې د جنگ په پرهرونو مرهم لګول وو او د یو قام په هیڅ پورته کېدل وو. دی وایي زما په خیال هم دا پیغام د ځان سره ساتل پکار دي او هم د معافۍ په دې جذبه دغه یادګارونه ساتل پکار دي. خو ځینې تاریخ پوهان وایي زیاته غوره خبره به دایي چې د تاریخ زده کړه او بیا پې عمل وشي.